تعالو یو مهربان خدای په سپیشلی نماز موږ د نن شپې خبري سات ته خره غلاست. نن سه شنبه ده 14 ولومړي هجری لمریز کال د 1730 چې د 2023 زیږدیز کال د اگست له 9 نیټې سره سمندري په پیل کې د مهم خبرونو سرټکی. په افغانستان کې د بد اقتصادي وضعیت په اړه د نړیوال بانک اندېښنې. نړیوال بانک وایي د افغانستان په ګډون و هیوادونه د خوراکي توکو له بحران سره مخ دي. ما در حالت بحران هستیم، اگر جدی نشوه انقریب به طرف فاجعه حرکت میکنیم. له ترهګرۍ سره پر مبارزې د امریکا ټینګار. پنټاګون وایي افغانستان کې د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره نظامي حضور ته اړتیا نه لري. د امریکا د ملي ګټو پر وړاندې د هر ډول ګواښ د پیدا کېدو په صورت کې په افغانستان کې له پوځي حضور پرته هم دا توان لرو چې ترهګر له منځه یوسو. د پیښو له پوښښه د امنیتي ځواکونو لخوا د خبریالانو پر منع کېدو نیوکې. خبریالان وایي د اسلامي امارت ځواکونه د امنیتي پیښو د خبري پوښښ پر مهال ورسره بد چلند کوي. برسناستن اجازه داده نمیشه که از محل تصویر بگیرن یا امون رویداد که میباشه او را به مردم نشان بتن. نشو کولی چې خبریالانو ته اجازه ورکړو ترڅو بین خواسته کومه پیښه رامنځته نشي. په څارویو کې د یوې نوې ناروغۍ پراختیا. په افغانستان کې د لامپي سکن ډیزیز په نوم د څارویو ساري ناروغۍ د پراختیا په حال کې ده. او له روسیې څخه د سپوږمکۍ د توغولو په اړه اندېښنې. لویدیځ وایي ښایي دا سپوږمکۍ د اوکراین په جګړه کې د جاسوسۍ فعالیتونو لپاره وکارول شي. خراغلاست محمد نسیم مستانکزایم. نړیوال بانک راپور ورکړی چې د افغانستان په ګډون و هیوادونه د خوراکي توکو له بحران سره مخ دي. په دغه راپور کې راغلي چې دغه بحرانونه به په نړیواله کچه ویجاړوونکی اغیز ولري او یوازینۍ حل لارې یادو هیوادونو ته د خوراکي توکو واردول دي. بل لور ته د اقتصاد وزارت د یاد راپور په غبرګون کې وایي چې په افغانستان کې د خوراکي توکو بحران د امریکا له خوا د اقتصاد د افغانستان د شتمنیو د کنګل کېدو له امله رامنځته شوی دی. نړیوال بانک په خپل دغه راپور کې په نړۍ کې خوراکي خوندیتوب ارزولی دی. د نړیوال بانک په راپور کې اووه هیوادونه د خوړو او پورونو له تر ټولو لویو ناورینونو سره مخ هیوادونه بلل شوي دي. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي چې د پانګې ایستلو، د کدرونو تېښتې او د کارخونو د فعالیت درېدو افغانستان له دغه راز ناورین سره مخ کړی دی. در صورتی که ما اگر تعاملات سیاسی معقول به کار ببریم و در حقیقت بتونیم منطقه و جهان با خود یک جا بکنیم و با این تعاملات سیاسی زمینه های کلان اقتصادی را به وجود بیاریم، ما به ضرورت این فرصت میتونیم که در حقیقت از این دشواری ها بیرون بریم. که ما در حالت بحران هستیم، اگر جلوگیری نشوه انقریب به طرف فاجعه حرکت میکنیم. بنابراین ضرورت است تا به خاطر جلوگیری از بحران و فاجعه و ایجاد یک اقتصاد متعارف ما از توان منابع انسانی و منابع طبیعی خود استفاده کنیم. در نړیوال بانک په راپور کې افغانستان، اریتریا، موریتانیا، سومالیا، سودان، تاجکستان او یمن په ترتیب سره تر ټولو بېوزله هېوادونه بلل شوي چې د خوړو او پورونو له ستونزو سره مخ دي. په دې راپور کې راغلي د وچکالۍ په شان طبیعي پیښو افغانستان ته زیان رسولی او د آبي او للمي غنمو حاصلات یې کم کړي دي. بزګران او دهقانان دي چې هغه د دې څخه متضرر شوي دي او د دوی چې کوم زراعتي محصولات و پر هغو باندې اثر کړی دي. او د خشکسالی یا وچکالی دا نه تنها په افغانستان کې ده، دا په ټوله دنیا کې مخته راغلې ده. په دې راپور کې له خطر سره مخ هیوادونو ته د بیړنیو مرستو زیاتوالی یوه ممکنه حل لاره بلل شوې ده. خو د اسلامي امارت اقتصاد وزارت د هیواد د مالي شتمنیو کنګل کېدل د خوراکي ناورین تر ټولو لوی لامل بولي. راهکارهای ما بر چند مؤلفه استوار هست. اول تقویت زیربناهای افغانستان، دوم تقویت و میکانیزه ساختن زراعت افغانستان و سوم گسترش تجارت و ترانزیت افغانستان. از این چهار تا مؤلفه ما میتونیم به خودکفایی اقتصادی به تدریج نزدیک شویم.
د نړیوال بانک د نوی راپور لمخې د افغانستان نش په تسلنه وګړي د خپل خوراکي اړتیاو د برابرول وسن لري او شپاړه سلنه کورنۍ د ورځې یوازې یو وخت خواړه خوري. پنتاګون وایي چې په افغانستان کې د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره دغه هیواد کې نظامي حضور ته اړتیا نه لري. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزارت مرستیال زیاتوي چې د خپلو ملي ګټو د ساتلو لپاره په افغانستان کې له نظامي حضور پرته هم کولی شي ترهګر هدف وګرځوي. خو په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پخوانی قمندان په افغانستان کې د اوسني وضعیت مسؤله امریکا ګڼي. پورته مهال د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال پر اوسني حکومت د لویدیځ پر سیاسي فشارونو نیوکه کوي. په افغانستان کې د القاعده شبکې د مشر ایمانول سواهری د وژل کېدو په تړاو د امریکا د ولسمشر له اعلان وروسته اوس پنټاګون وایي امریکا متحده ایالاتونه له پوځي حضور پرته هم کولای شي په افغانستان کې پر ترهګرو د بې پیلوټ الوتکو بریدونه وکړي. زما په اند د لس ورځې وړاندې برید په کولو سره مو چې د القاعده شبکې د مشر او د نړۍ په کچه د تر ټولو مهم ترهګر ایمن الزواهری پر وړاندې ترسره شو، نه یوازې القاعدې بلکې نورو ترهګرو سازمانونو ته مو هم وښوده چې د امریکا د ملي ګټو پر وړاندې د هر ډول ګواښ د پیدا کېدو په صورت کې په افغانستان کې له پوځي حضور پرته هم اتوان لرو چې ترهګر لمنځه یوسو. بلخو په افغانستان کې د ناټو ځواکونو پخوانی قومندان له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو پر بهیر په نیوکې سره امریکا د افغانستان د اوسني وضعیت مسؤله ګڼي. د افغانستان د وضعیت د کنټرولولو لپاره هڅه یو څه ارمانی انتخاب وو او دوامدارې ژمنتیا ته یې اړتیا لرله، خو تر دې غوره وو چې دغه هیواد او خلک مو طالبانو او نورو جنګیالیو ته پرېښودل. امریکا کولای شوای چې د افغانستان وضعیت په خپل کنټرول کې ولري او د حکومت د پرزیدو مخه ونیسي. که چېرته افغانان خپله د خپلو ستونزو یې حل لپاره لاس په کار نه شي، ماته نه ښکاري امریکا او یا د نورو نړۍ د افغانستان ستونزې حل کړی شي. امریکا در افغانستان به دزدان دیروز قاتلان مردم کابل که بدبختی خلق کرده بودند تکیه کرد و اونا را بر اریکه قدرت آورد، اما برنامه‌ای که خودش داشت مبارزه علیه تروریسم جهانی بود او را هم فدا کرد. بلخو د بهرنیو چارو وزارت سیاسی موین پر افغانستان د امریکا هوایی برید د دوحې له هوکړلیک نه سرغړونه ګڼي او په اوسنی حکومت باندې د امریکا متحده ایالاتونو پر فشارونو نیوکه کوي. در حالی که دنیای غرب و امریکا تعذیرات بالای کشور ما وارد کردن که سیستم بانکی ما بند است، سیستم اقتصاد ما خراب است، همچنان در عرصه سیاست، تعلیم و تربیه، فرهنگ و دیگری که مشکلات ما در بینا صدها و هزارها هست. تر دې وړاندې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم ویلي وو چې په کابل کې د القاعده شبکې د مشر حضور او وژل کېدل د دوحې د هوکړې نقص دی او دغه کار به د طالبانو پر ژمنو د نړیوالې ټولنې د بې باورۍ لامل شي. رویټرز په پکتیکا ولایت کې د پاکستانی طالبانو د ویاند خالد خراسانی او د غډلې د درې غړو له وژل کېدو خبر ورکوي. رویټرز د پاکستانی چارواکو له قوله لیکلي چې د پاکستانی طالبانو د تحریک دغه مهم غړي په برمل ولسوالۍ کې په یوه چاودنه کې وژل شوي دي. اسلامي امارت وایي چې په دې تړاو څېړنې روانې دي. رویټرز خبری اژانس د پاکستانی چارواکو له قوله وایي چې د ټي ټي پی ویاندو د پاکستان له حکومت سره په مذاکراتو کې د دغه ډلې مهم غړی عبدالولي چې په خالد خراسانی مشهور و د یک شنبې په شپه له درې نورو ملګرو سره د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې د یوې چاودنې پر مهال وژل شوی دی. اسلامي امارت تر اوسه د افغانستان په خاوره کې د پاکستانی طالبانو د تحریک د غړو وژل نه دي تایید کړي. په دغه اړه باندې تر اوسه زموږ څېړنې او تحقیق روان دی تر څو معلومه سي چې اصلي قضیه له څه قراره ده، په کومه سیمه کې ده او څنګه پیښه ده. سرچینې وایي خالد خراسانی چې د ټي ټي پي د مذاکراتي ډلې غړی و څه موده وړاندې په کابل کې د پاکستان د حکومت او د دغه ډلې ترمنځ په مذاکراتو کې هم ګډون درلود. د سیاسي چارو کارپوهان د افغانستان په خاوره کې د ټي ټي پي د مهمو قمندانانو د وژل کېدو په اړه بېلابېل نظرونه لري. د ځینو پیسو وسلو د ترلاسه کولو دپاره چې د امریکې او غربیانو څخه باید ترلاسه کړي، دوی یو دښمن باید اعلان کړي همیشه، او هغه دښمن یې اوس اعلان کړی دی ټي ټي پي، او دا د کنټرول لاندې دښمن دی. په هر ځای کې چې دوی وغواړي له منځه وړلی شي او په هر ځای کې چې دوی وغواړي په کور کې نیولی شي. ماته په خپله د پاکستاني طالبانو په منځ کې کشمکش ښکاري. عموما چې دغسې
د سولی خبرې شروع وي دغه سي خلک افراطیان وي خواته کیږي هغه اعتدال پسند بلی خواته کیږي. د رویټرز د راپور په حواله خالد خراسانی د ټي ټي پی د ویاندوی ترڅنګ د جماعت الاحرار ډلې مشري هم پر غاړه درلوده او امریکایي پر سر 3 میلیونه ډالر انعام ټاکلی و. یو شمېر خبریالان وایي چې له امنیتي پیښو وروسته معلوماتو ته لاسرسی نه لري او د اسلامي امارت ځواکونه د پیښې له ځایه د تصویر اخیستو اجازه نه ورکوي. د دغو خبریالانو په باور د اسلامي امارت ځواکونه د امنیتي پیښو د خبري پوښښ پر مهال له خبریالانو سره بد چلند کوي او اسلامي امارت باید دې برخه کې پاملرنه وکړي. په ورته مهال د اسلامي امارت مسؤولین وایي چې د خبریالانو د امنیت خوندیتوب لپاره د امنیتي پیښو د پوښښ اجازه نه ورکول کیږي. خبریالان تل د امنیتي پیښو په اړه د ریپورټ برابرولو پر مهال له ستونزو سره مخامخ وي او طالب پوځیان دوی ته د تصویر اخیستو اجازه نه ورکوي. دغه خبریالان وایي چې باید د پیښې له ځایه د معلوماتو ورکولو زمینه ورته برابره شي او اسلامي امارت د خبریالانو په وړاندې خنډونه لرې کړي. خبریالان پیښې ځای ته نه پرېښودل کیږي ان تر دې چې خبریال د معلوماتو څخه ناآګاهي او لیدونکو ته معلومات واسطه نسي رسولی چې همدا عمده ستونزه ده او اسلامي امارت باید په دې برخه کې کوټلي ګامونه واخلي. که څه هم معلومات شریکیږي د وزارتونو له اړوند وزارتونو لخوا خو هغه هومره دقیق نه وي. افغانان غواړي چې دغه اطلاعات په دقیق ډول ترلاسه کړي خو خبریالان نه پرېښودل کیږي چې پیښې ځای ته لاړ شي او پیښه په صحیح ډول کور کړي او خلکو ته معلومات ورسوي. د خبریاله په یوه کورنۍ رسنۍ کې کار کوي او څو ځله د امنیتي پیښو پر مهال د ریپورټ برابرولو لپاره تللی دم. برسناستن اجازه داده نمیشه که از محل تصویر بگیرن یا امون رویداد که می باشه او را به مردم نشان بدن و به جامعه نشان بدن. متاسفانه شکایت های وجود داره که در بعض موارد خصوصا در رویدادهای امنیتی بر خبرنگارا اجازه پوشش داده نمیشه. امیدوار هستیم که ارگانهای امنیتی در این راستا همکاری کنند تا واقعیت هایی که باید مردم بدانند از او آگاه شوند. لابل خود اسلامی امارت و یندویان وی چی ده خبریالان و ده امنیت خوندیتوب لپاره ده پیخ زای تا ده ورتلو اجازه نور کول کیگیم. بعضی زیونو که کلوار امنیتی مشکلات وی داخل عمل بیا نشو کولای چه خبریالانو تا اجازه ورکو ترسو خدای نخواسته کما پیخ را منسته نشی. جایی که یک حادثه اتفاق می افته باید احتیاط صورت بگیره. مسئولین امنیتی مسئولیت دارن وظیفه دارن که باید مراقب حفظ جان مردم و تمام کسا باشند و از این جمله رسانه هم یک قشری بسیار مهم جامعه ما است. یو شمیر خبریالان ادعا لري چې ځینې همکاران یې د امنیتي پیښو په اړه د ریپورټ برابرولو پر مهال د طالب ځواکونو لخوا وهل ټکول شوي دي. د بېوزلۍ او بېروزګارۍ له زیاتوالي سره هممهاله په کابل ښار کې د سوالګرو زیاتوالي کابل میشتې اندېښمن کړي دي. یو شمیر سوالګر وایي که اسلامي امارت د کار زمینه ورته برابره کړي نور به سوالګري نه کوي. خو د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي چې د بېوزلۍ او بېروزګارۍ د کمولو لپاره پر یو پروګرام غور کوي. په پلازمینه کې د درویزګرو زیاتوالي کابل ښاریان اندېښمن کړي دي. په افغانستان کې د وزګارۍ او بېوزلۍ له زیاتوالي سره په یو وخت د سوالګرو شمیر په بېمخینې توګه زیات شوی دی. فقیره او معیوبه فامیلې معاش تعین کړنه بېته ازیکه د بهترین کار چیر دیګه خوراکه نه دارم بچې پیسه نه دارم خانه نه دارم بچې د زیر یخ خیمه امته لاتا ششتم بچم د ډیره تارپال بیکاری شم من کراچی وانه خورم ششته اوشتوک دار سران کرایا دا میده یک سال میشانه می جای گدای میک. دوی وای که حکومت ورته د کار زمینه برابر کړی لا دروازه بلاس واخلیم. دا په داس حال کې چې کابل خاریان په پلازمینه کې د دروازګرو پر زیاتوالي اندېښنه څرګندوي. نصف مردم کابل کوم وینم بغداد تا نصف مردم کابل دا قداز بشه. اف ما میشه تقاوی شدیم، تقاوی ما رو نداد دولت او دیگه کاری هم کرده نمیتونم، تقاوی ما مجا بند نست. لدی سره همه حاله په اسلامی امارت که مسئولین په دی حق لوایی چی ده اسوال گرو دی که مغول لپار یو لرد پروگرامو نلریم. دا ډیره زیاته مهمه ده سی په یواد کې د سوالګرو سی هغه واقعا ناداره دی او څه نه لري د هغوی تشخیص وسي او د
اسلامی امارت لوري زخه د حکومت لوري زخه غويته سي دوی د سوالګري ولګه دایګري زخه راوګرځوي غويته زمينه ده مشور کولو لدی مخکې د کار او ټولنیزو چارو وزارت هم ویلي و چې د درویزګرو د راټولولو لپاره پر یوه طرحه کار کوي چې لاړمنو سره به مرستي وکړي. اقتصادي خبرونه ته خره غلاس. په افغانستان کې د لامپسکین ډیزیز په نوم د څارویو ساري ناروغي د پراختیا په حال کې ده. د کابل د وترنري علومو پوهنځي ریاست وایي چې دغه ناروغي ډیری اخته شوي څاروي په ختیځ، سویل او سویل ختیځ ولایتونو کې دي او اسلامي امارت باید د مخنیوي لپاره مالدارانو ته واکسین په واک ورکړي. د عامې روغتیا وزارت په دې باور دی چې یاد ناروغي له پاکستان څخه افغانستان ته راغلې، خو ډاډ ورکوي چې دغه ناروغي له څارویو څخه انسانانو ته نه انتقالیږي. د نوې حیواني ناروغۍ په هکله د عامې روغتیا او کرنې وزارتونو او د کابل پوهنتون د وترنری علومو د پوهنځي ریاست ګډه ناسته ترسره شوه. په ننګرهار، کونړ، لغمان، لوګر، پکتیا، خوست او کندهار ولایتونو کې ډیری څاروي په لامپسکین ډیزیز ناروغۍ اخته شوي دي. ای بیماری از جمله ویروس های دی این است که میوتیشن یا انتشار به انسان ندارد. د کابل پوهنتون د وترنری پوهنځي استاد وایي چې په کلیوالو سیمو کې د دغه ناروغۍ اقتصادي زیانونه د اندېښنې وړ دي او که مخه ونه نیول شي 2.5 میلیونه څاروي به پرې اخته شي. پس ما توقع میبریم که تا 10% تلفات حیوانات مبتلا را داشته باشیم. ما متاسفانه تا فعلا هم تلفات زیاد داشتیم در اکثر ولایت افغانستان. د دغې ناستې ګډونوال له مالدارانو غواړي چې خپل څاروي له حشراتو لرې وساتي او د تقلبي واکسینونو له ورکولو هم ډډه وکړي. همی بیماری هم وقتی که در کشور پاکستان آمد، ولایتهای مشرقی ما شما، ولایت جنوبی ما شما متاسفانه که درگیر دې بیماری شدن. زموږ توجه بیا هم همده ده، خصوصا د FAO او د وزارت زراعت او مالداری محترم مسؤلینو نه چې زر تر زره واکسینونه په دې برخه کې افغانستان ته وارد کړي او زر تر زره دا کمپاین سرتاسري اجرا کړي. د رسمي شمیرو له مخې د هیواد 1.5% وګړي په کلیوالو سیمو کې په مالدارۍ بوخت دي او له همدې لارې خپلې ورځنۍ اړتیاوې برابروي. د غنوي ناروغۍ د ځینو مالدارانو د عوایدو سرچینه بنده کړې ده. سمنګانو کې د بادامو حاصلات د تیر کال په پرتله 30% زیات شوي دي. د دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي مناسبه هوا په پراخه کچه د بادامو کښت او د طبیعي ناروغیو کموالی هغه لاملونه دي چې ورسره د بادامو حاصلات د نورو کلونو په پرتله زیات شوي دي. په ورته مهال د بادامو یو شمېر سوداګر او پلورونکي د مناسب بازار له نشتون څخه شکایت کوي. درنوریدونکو، لمرکمو خبری ساعت پای تو رسید. خوب، پا طول نیوز که ترلک زن روسته دوام دهید.